السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده تمثال تشوف روديو خيات خد تزد روديو خلي نبص بعد ده سمزلي شيش زلمة جوش كي سلي تشي شو كي كم قولي وخرم ده سرام نراكي ندير بازابي ده غدا بار ده سر كذا ده سيب سر كذا غور ده سر كذا بس بكت عند ده غيبه كت شو كذا بجلاس كي واچوا ها ده بس عند ده ده تشي بجلاس كي واچوا بس تقولي دري كنا وبور واچوا دا چې جوړ واچولې دا غبازه به مالګه لږ واچوي مالګه چې واچې دا چې څه څه په ساي نه وي نو به تاته سني ها دوه نه داس کوم کښنه کډونی کې مالګه واچو نو دا څه ولر چې وځلل بس دا یو غړپ ته دوه غړپ چې جوړ ان شاء الله په ځل د خدای د میجه دغه د جلنې د څه په دسیزه په ورکیږي ان شاء الله د سین انسان کډوري چې نه خورل نو دا هر وخت زما چې چول په چې هر وخت د زړه جوش نه یو وخت چې ګرم مساله او ګرم ډوډۍ وخورې نو دا رقم بیا د زړه جوش نو دا څوک د پاغه سره د چې پیدا ورته کوي